ربط ذکر کړو چې دا دریم قسم د عاجزي ذکر کوي عاجی منافق او قسم اول دے د ترغیب ال الجهاد بیا موږ دام ذکر کړو چې د منافق او صفات او پلیتۍ ذکر کوي منافق حجی دا غبا دا و پلیتی وی اول پلیتی بے داوی چی دنیا لبڑیر خبوی یارا دیر غٹ سیاسی دے پیسو گٹل لډیر خبوئی غټ سیاسی دے قوله فی الحیات الدنیا دویم دا غبلیتی وی ویشهد اللہ علی ما فی قلبی قسمون بڑی خوری او پارا خبر با قسم کئی لکه د نن زمانی سیاسی حاجیان دا غي قسمونه وګوره یو دا غي دوکي دریم ما ویلو دا غبلیتی دا الله د دین غټ دشمن او هو الد الخصام سلورم بلیتی دا اذا تولى سعى في الارض ليفسد فيها بنظم پلیتی دا ویولک الحرث والنسل یولک الحرث دا بنظم و شپگم دا والنسل او اوم پلیتی تکبر وَإِذَا قِيلَ لَهُ اتَّقِ اللَّهَ أَخَذَتْهُ الْعِزَّةُ بیا ما تاسو ته حاصل ویلو د دواړو خبرو کستا سو یادی مای رب کریم وای چوس مضمون د جهاد شروع ده دای کې منافقان دي یاد دی راته دای کې منافقان دي نو پاسې علی جهاد ور سره وکي نو قسم سالس دا عجیم پکی راغے دا منافقان دی دائی دیا جنو کا مگوری دائی کی منافقان دی نو ترغیب الالجہاد پدے طریقہ چے پاسی جہاد ور سرو گئی نخیدہ دی جوند دنیا کے چه خبرے کئی او دنیاوی معاملاتو کے نو دیر اوخیار بئی سیاست لبا دیر خپوئی گی نخیدادی جہاد ور سرو کئی قسمونا بخوری پا دروغ باندے بیا اٹھونا را روان دی اس با بیا قسمونا خوری پا دروغ باندے او بوئی زبوئی ستاسو دا دا لرکوم او دا بدر تلگوم بیا و قسم نخوری بل برا پاسی آب وی زبتا سلن علی بخوم ویشهد اللہ علی ما فی قلبی نالی بدل بخوم بل برا پاسی وی نالی سر بدل لارم بخوم او دا غل چپاغی کی پیو لاکھ کے دے اتیا ذرا چکم ننو پڑی کی او شل ذرا اولا گئی نو دا سے بے حیا غل لا دنیا کے چانیلی دلے چاگا غیتا مقامق بیا بورڈو ملا گئی چھ بدست مبارک پلا غل ای غلا پٹی کڑی دی پکیسو دا وی ما پخا کڑی دا مطلب دا رہا چھ دیکھیں آسمرا غلا شوی دا ما کڑی دا او اس پا بیارا شوٹونا را روان دی ویشهد اللہ علی ما فی قلبی دی ٹیم کی ہر سڑے
راوزی وی دا مخلص تے نو دیوال تبوخی جی پلانکے مخلص سے آپ اکینا انتہائی انٹرنیشنل مفسدی دا مدرسو دا توحید و دا سنت دشمن ازان سرولی کی مخلص نو بل بولی کی زان سر پا پوسٹر باندے الحاج انٹرنیشنل بین الاقوامی ابو جہل منافق ویشہد اللہ قسمون بو سوروشی سوک براشی نو تروڑا با دا تیادی دا پنجاب او جاڑی با او سوک براشی نو بل شے با یادی بل شے ویشہد اللہ علی ما فی قلبی نخیدا دی چه داغا ٹیم با قسمونا فریقو چه کلا بیا مکراشی وہو علد الخصام نو دا انٹرنیشنل جگڑ مار دا اللہ دا دین سرا جگڑ چه کئی نو دے کئی مدرسہ بیا دیر وا نہیں نو جماعت بیا دیر وا نہیں عالم دے بدنامی وہو علد الخصام اٹھ بتانا پا منافقت باندے واخلی خو اذا تولا ساکل چه حاکم شینو بلا نخیدارا سعا فی الارض لیبسد فیہا بیا اس صرف پسات تکاری بیا ببیل پاس کی چغی بوئی دریاست مدنیہ و چکلا حاکم شینو بیل بپاس کی خاون با د خزینه تپوس نه کوي چې تاش په کم ځای کړی دا او د لور نه به تپوس نه کوي ستا ریاست مدنیه داو چوپلی یاما اوس به بیا قسمونه خوري او را پاسي به د هغه ملګري چې ما دا وکړه ما دا وکړه نو هغه اسلام والا ته به بیا اسلامیت چې راشه په دې توګه نو هغه به خلکو له اوس دا مخې ته کوي نو چې هغه منافق دی میا دی وته وای تا د اسلام په نوم باندې سکړو چې ستا حکومت راغلو نو تا خو هغه خپل سملای تر رسولې وي چې دا ته بیا اذا تولى سعى في الارض ليفسد فيها ويهلك الحرث بلن خدادا فصلنا بختمی تخم بختم کی چا سخه تخم د غنمو نشته وای دا دلای بریډ تخم راوړي دي نو د جوارو تخم در باندې ختم کو چا غ تخم ختم شو نو فصل له هلاک شو بیا چې کلا د يهودو تا محتاجی کې نو فصل به ملاويږي او جن کې نو نه به ملاويږي والنسل نسل بدر لا تبا کوي نسل د هر یو شی بدر ل تبا کوي نسل کل شیء من الحيوان یو معنا دی یاد راکړې مې ودا دا صرف لګوم چې سیاسيان د نن زمانه او په انټرنیشنل منافقان آدادی پدې دوکه نشي چې د دلته آرامي توبو کې نظر وته خانه کعبه کولاو کوي ول ته حج لړ توری اوگی اخکارا کری پتی دوکا نشی دا پخوان دا گیم الشیاطین را روان دے دا منافق حاجی دے نسل تباہ کئی سنگا دا ہر حیوان نسل تباہ کئی دے یہود و غلامی کے خر اس بلور کئیو اس چې د نو خریل ورکي پارمای غواګانې در له حیواناتو سره مکس کړي خر خنزیر لور کوي یو خنزیر خر لور کوي ونسل او کنه ته ګورې نه دا خنزیران چې دي دا يهود او نصارا دا نیټ لګون ته وګورئ نو د دې دغه کسب دی کله یو شي ته د لاندې او کله بل شي ته د لاندې او دا هر څه مکس کوي نسل کل شیء بس عدل تباکی عدل تباکولو گن صورتونه دی بیا غزر اعظم وامدتا دا صرف حاصل لگو وما نخید آدھا کدغ سیاسی منافق دا دے حاجی منافق سیاسی حاجی منافق تا تا نصیحت کے
ورتوایا د خدای نو یریگا اوټ دی په نوم د اسلام باندې اغستونه د اسلام دشمنی مکوا اوټ دی په نوم د انصاف اغستو نه انصاف وکا نوم دی د ریاست مدنیه استعمال کړو نو منافقا ریاست مدنیه دا غیر پارسو کا قادیانه مما خطا کو مشرشوه چې په کم وی دا هغه مشرع لحاظو کا هغه کارو کا دا ورته وای نو اخذته العزه اونوی دلرا تکبر لالا په ګنا باندې خا د پکې راته اوس د ځان مولا ګوټه جوړ کړي ولې غور پسې پوج چې اوچت کی د جمعاتنا او په داسې طریقه باندې اوچت کوي چې په لار باندې وته بد را دی کوئی په بي عزتۍ باندې بوزي سزاګان ورلا ورکي دې د پارا چې دا आवाज د باوشي او بیا څو مونږ ته نصیحت نه کوي چې مونږ خپل اغارامي توبونه چې دین او هغه کولاو کو اخذت العزت بالاسم لا لا تکبر اونوي بیا کله یو عالم دا د اسلام نوم استعمالونکې او دا د ریاست مدنیه نوم استعمالونکې دا بیا قاتل د علماء او دا قاتل د حق پرستو ګرځي اخذت العزت بالاسم فحسب جهنم دا نخي بس ګورې ظالما درته د الله کتابو یو دی دکا نور ځان له لګوا الله راځه اوس لګون ته قران ته ګور داو حاصل شستا ومن الناس بازے دا خلقنا من آسوک دی یوجبو کا غرزوی با تالرا تعجب کی خوان با در کی تالرا قولو خبر داغ کڑت داغ دوزی داغ پبارا د جون دنیاوی کی شوت داغ ټول معنی کوا قولو دوزی داغ قولو پاسول داغ قوله شت داغ قوله لا پیداغ قوله غرطول داغ فی الحیات الدنیا پا جوند دنیا کے چه خبری کئی پا جوند دنیا بارا کے سیاست کے نو تا تبوئی جی دا دومره اٹھونو دا داسی کیگی دا پا دی طریقہ کیگی اجی دا خلق داسی رازی دا داسی گٹی دیکی دومره پیسی دی چه بیا پاشی پلارو کے با دومره پرسنٹ ہوئے پروڈونو کے با دومره پرسنٹ ہوئے گیس بنر آوالی زکا دیکی کمیشن نشتے دا با قسمہ قسم طریقو پا دی چو تا گوری تبا چو ظالم زوی سر خو سم معلومات بود ظالم زوی دا خود معلومات و خزانه دا خوان بدر کی تالارا تعجب کی با غرزی تالارا قولو دوزی داغا شوت داغا پاسول داغا لاپ داغا پبارا دا جوند دنیاوی کے دا دنیا خبرے کئی و دا سیاست خبرے کئی سمی دوزی ولی خزو سر بکینی گانو کی بکینی تو توائی دا جسو دا سیاست تے دا سیاست تے تاسو پا سیاسی گیمونو باندے نہ کوئی گئی دا کو زمان دیو جی نہ کڑیو دا میں دا دیو جی کڑیو دا میں دا دیو جی کڑیو تو چوتا گور گور غٹ سیاسی ہے تا با تعجب کیوں گر دے او کما خبره چې کئی نو دویما پلیتی بیداوی ویشهد اللہ گواہ کئی با اللہ لرا پا ہر اغا سبات نے چیدی پزڑ داغا کے دو معنی دو توجیات مکڑو تاسو تاک تاسو تیادی یو می در تداویلیو
دے بداوی ان اللہ یشہد انما ینطق بلسانی هو الذی فی قلبی، اللہ گواہ دے زما جبت سوائی زما زړه کې امدا غدی، یعنی قسمونه بخوري، قسم په الله د گواہ کوم چې دا ز سوام زړه کې ممتا سره دالي الان کې وی با سنا خبرې با غټي غټي، قسم پا اللہ ریاست مدنیہ براولو، قسم پا اللہ قرضی با خلاصو، قسم پا اللہ مہنگائی با ختمو، او منگ با انصاف کو وہ کلا چورا سی گیا غفل کرسی تا نو روزانہ با ٹوک ادھر پورے کئی نن بھئی خوشخبری اور رو لکی نو ٹیم بیا چکم ددوا سوا گران شو جن بیا دورا گران قسمونه با کئی پاغا خپلو ڈوزو باننے پاغا خپلو لاپو باننے چی من با انصاف راولو لیکن بیا با انصاف نہیں دویمہ توجیمہ کڑیوا تا چی دا بوئی دا خلق دا اعتماد اغسطو دا پارا اللہم شہد بہذا القول علیہ، کله چې تا سره خبرې کوي نزان نه بس برګ جوړ کی لاس بپور تک یو پا خبرو کې بوي الله ته گواه شه چې دا ز سواما ور سره بلګي د مگر مچ اوخ کې متوي کی او بجاړیو زما په زړه الله تک خلق بدو کا کوي دا اللہ پہ بگئی ویشہد اللہ علی ما فی قلبی، دا دا خلقو دا اعتماد اغسطو دا پارا خود دریما پلیتی دا دغا حجی منافق دادا وہوا علد الخصام حج کڑے دے ویغا یو کسلا چاسا پیڑا ورکلا جس سڑیلا ویغا تاوی چه جسے بلک پکل آرا وته تا ته سپتره چې زاجی سیب ودا دور ظالم گزار چې کین او بغیر د جنہ بل څوک نه کوي، ا بغیر د جنہ بل څوک نه کوي، وهو علد الخصام او حال دا دې چې وې دې سخت جګړالو، علد سخت شدید الخصام سخت دې جګړې والا نو جګړه د سره د دین سره د جمعات سره مدرسې سره دنیاوی خبری لا پی ڈوزی شوتے پاسول اوچتول دا خوبا ڈیر زیادی او پارا خبر با قسمونی خود دین غٹ دشمن وهو علد الخصام وَإِذَا تَوَلَّا سَعَا کتاسو تیادی تولا کے ما تا تسلور اقوال ویلیو اس آغا نوام اذا تولا سعا کتا تما دو اقوال ویلیو دارنگی حرس او نسل کے تا تما دری اقوال ویلیو اللہ بیا میں درتا کیفیت دا احلاق کی ویولک الحرس والنسل کی دری اقوال ویلیو یاد دی رہتا ویلی میں ہو کرے کنا نمی ویلی گا دری اقوال میں در طویلیو کیفیت دا احلاق اس رازا کلچ آیات مبارکہ پدی کیفیت سرگورے سلور اقوال پتولا کے دعا پسعا کے او بیا پا پساد کی دعا اقوال پساد بالکفر او پساد بالظلم او بیا دری اقوال پا حرس او پا نسل کے او کیفیت دا احلاق پاگے کے دری اقوال نو متعدد توجیحات جوڑے گی نمبر 1 اول توجیح تولی نہ مراد غصہ سعا نہ مراد عمل مطلق عمل لیفسد فیہا
فساد نہ مراد فساد بالکفر او دا زرع نہ مراد دا حرس نہ مراد فصل عام فصلونه او دا نسل نہ مراد نسل دا هر یو شی دا حیوان معنی بداشی اذا تولا دا حجی منافق اذا تولا کلچ غصشی کلچ غصشی سعا پی الارض نو بیا عمل شروع کی پزمکا کے لیفسد فیها چو غصور لراشی دد مفادو تا نقصان رسی نو عمل شروع کی پزمکا کی لیفسد فیها چه فسادو کی پاغے کے بالکفر پا کفر سرا ویولک الحرسا او چه غصشی نو تبا کی خلق لرا پسلونا تبا کی والنسل او نسل دا هریوشی دا حیواننا یوما چه کل غصشی نو پساد بالکفر شروع کی عمل دو کفر دا پساد شروع کی او پسل او نسل دا تمام حیواناتو تبا کی یوما دویمہ توجی تولا پمانا دا غزبا دا سعانا مراد سعی بالقدم دا سعانا مراد سعی بالقدم او پسادنا مراد پساد بالکفر او دورا مانا اغشند اذا تولا کلچ غصشی سعا فی الارض حقیقی منڈ شروع کی پزمکا کے منڈے ہوئی او پا منڈ باندی لگئی کلا پا دے قدمونو التزی و کلا التزی لیفسد فیہا چے پسادو کی پا دے ازمکا و پا دے وطن کے بالکفر پا کفر سرا بیا با پا منڈ لگئی او کفر بخوری کلا با یوزائی کے آزیری دو کپر پاسداری بکی یو دو کپر ڈکو تا بوبا چاہی کلا ببل زائی حاضری سعی بالقدم مراد دا مطلق عمل نہ چخبل ناس ویولک الحرسا او منڈی بوئی کلا با یو زائی دا مسلمانانو پسل تبا کئی نو بل زائی کے بولا نسل داریوشی تبا کئی بمباری با شروع کی پسلونا با تبا کئی نو ہر یوشے بپاگی کمڑی گی بیزے بمڑی گی گڑے بمڑی گی حشرات بمڑی گی ویولک الحرسا والنسلا درمت اوچی بلا مانا ماتا استکڑوا چھ تولی پا مانا دے انصراف عن القول السابق یاد دے رہتا ہے نتولا پمانا دے انصرفا عن القول الذي قاله توجہ کوا اللہ دے ما پا قرآن سرستا پور سرد عملا او اللہ دے منتا استقامت نصیب کی او کلک شئی کلک کی گیا گا چکم زمان رب تا منظور ہے لگو رہے تولا پمانا دے انصرفا عن القول الذي قاله یا عن القول السابق پویا کون او دا عمل مراد دا سعان مراد عمل مطلق عمل او دا فساد مراد فساد بالکفر او دا حرس او دا فصل اغزر مانا دا پلحال مانا بداش اذا تولا کلا چواوڑی دے داغ مخکدی ویلانا صحاب الارض نو عمل شروع کی بوطن کے لیفسد فیہا چی فسادو کی پاغے کی دو کفر
او هلاکی خلق لرا پسلنا والنسل او نسل دا هر یو شي کما وینا اوس لګ ما ته ګورته نه پویلا تعالی د معنی نه خوان نه دی غسته ما ته ګورا اذا تولى کله چې واړیږي د دا مخ کني وینا نه کم مثال لکه تی ولګو نو اوس په پوهه شدي اسره حاضر سره ولګو کما اکمه چې د وټونو په وخت کې کړي وا چې راته تا ور قسم په خدای دې نه لای بدله په قوم لارې بدله په قوم د ظلمونو به مو خلاصوم او قسم په الله چې زړه کې مې سجدا مې په دې خله کې او دا په زړه کې بالکل یو شان دي بالکل اک شهد وي چې زستا په لار کې حاضر نوم کړه نو نه به شي او قسم په الله چې شي وي چې کله دغه ټیم تیر شي اذا تولى چې دغه وینا نه واوړي او د تا نه وټ واخلي نو صحاب الارض بیا حرام شي انټرنیشنل حرام شي صحاب الارض عمل شروع کی پدیز مکه کې ليفسد فيها شیعگانو سرا راز باز شروع کی نو فساد بالکفر شروع کی نو قادیانانو سره شروع شي نو قبر ته سجدي شروع کی نو يهوديانو سره شروع شي نو د اسرائیل سره شروع شي دا ټول فساد بالکفر شروع کی ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل لګي کنه لګي ما خدا ته صرف معنا وکړه نور به ځان لخپل غوري چې دا دغه خلک دغه خلک او دا زمونږ جرم دی مولا کله کله شروع کیه سختی نه ده پکار مولیانو کې مختلفې ډلې دی یو پکې خونسا مشکل ډله راګنه خونسا مشکل ډله چې کوم مولیانو کې ده نو خونسا مشکل ډله سن په ثالث ابو نرمی پکار ده ستاغون تکي د خلی دا وینا دام نه تا قران کې صرف قولا له قولا لینا لیدل خونسا مشکله ستا ماضی ما ته معلومه ده چې ستا ماضی سوا دا خبرې ته کولای شي ستا حال ما ته معلوم دی او ستا غم هر سما ته معلوم دي زه هغه اصل او نسل پیژنم او زه د کردار پیژنم بدی باندې باغ فرض بدنامو چې ګینه دای سخت کوي دا د قران وینا ده قول له قولا لینا چې یاد ده نو انی لاظنک یا فرعون مذبورا د تولین ده یاد وليجدوا فیکم غلظا در تولین ده یاد وليجدوا فیکم غلظا سند واغلظ علیهم ولین ده یاد لیکن نن مولا د مولا تقریر چې زیات نه زیات زی نه د استنجا پورې راوړسي د استنجا نه نوزي مولا د استنجا نه نوته د چکینی نو د ودا تقریر کوي جمی کې بداسي استنجا کې پوری کې بداستا خدای استنجا تبا استنجا جمی د وړي دي بل معنا ټیم د اخلاص دریشوي ذرا زدايو تقریبا 124 توجیهات جوړي کوم راځي درې شوي دا درې ځله